زما نوم عبدالقادر دی، زه زنتاره اوسېدونکی یم او زمونږ د سیډ بزنس دی ګوړې ونډۍ کې. زمونږ بل چې کوم دی ډېر زیات راتلو، تقریبا 2 لیک پلس او میکسیمم 3 لیک پورې ولاړو. زمونږ کولنۍ کې زیاتره سولر سسټم یې شوي دی او ټولو ملګرو دا رایه وه چې د سولر سسټم سره به ستاسو بل ډېر زیات کم شي او هغې د وجې موږ د سولر ډېر زیات نیډ شو. بیا ما خپل ملګرو نه معلومات وکړو چې دلته سولر سسټم یې د ټولو نه ښه سسټم چا کړی دی. نو موسټلی ما ته وولټیک ټولو ریکمنډ کړو چې دا ټول نه بهترین دی موږ له کړی دی او آلموسټ زموږ کالونۍ کې دی 25-30 پلس سولر سسټم یې کړی دی. زموږ د مسجد کوم سولر سسټم دی ریسنټلی دی هغه هم وکړو. نو هغې نه بس ما دې سره کنټیکټ وکړو. دوی رالل زما خپل چې کوم اراده وه چې زه 25 KV سسټم وکړم، خو چونکې دوی زما لوډ وکتو هغې حوالې سره دوی ویل که ته چېرې بل زیرو کول غواړې نو ستا لوډ دپاره به کار دی ته لږ بره لاړ شې دی کې. بیا دوی ما د 34 KV سسټم ریکمنډ کړو. ما 34 KV وکړو. دا سیمي هایبریډ دی، دې کې تقریبا 6 KV چې کوم دی هغه هایبریډ دی او دا نور آن ګریډ دی. د هایبریډ دې دپاره دی که چېرې زموږ د واګډۍ بجلي لاړه شي نو بیا آن ګریډ کار نه کوي، نو هغې دپاره دوی ما د هایبریډ ریکمنډ کړو. دا زمونږ چې کوم سولر سسټم ولګېدو نو دې نه موږ الحمدلله ښه مطمئن یو. د دې سره زمونږ بل هم 0 ته راغلو او بل د دې آفټر سیل سروسز چې کوم دي ډېر بهترین دي. دوی بالکل پراپر تپوس کوي، د هغې هر څه ګوري او چې کوم ټایم کې موږ ته څه ضرورت وي څه نیډ وي موږ دې تپوس کوو نو د دې ډېر پوزیټیو او ډېر کویک ریسپانس دی. څوک سولر لګول غواړي ډېر بهترین څیز دی د واګډۍ بلون نه خلاصېدو دپاره، چونکې نن سبا د بلون و خرچې د برداشت نه بهر دي ټکسز د وجې. څوک هم که سولر لګول غواړي نو تاسو وولټیک انرژي والا سره ضرور راکه وکړئ، د دې سروسز واخلئ.